तो दोस्तों, आप समझ रहे होंगे कि उल्टी दुनिया क्या होती है। उल्टी दुनिया में सब काम उल्टे उल्टे होते हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं उल्टी दुनिया में उल्टे लोगों के उल्टे कारनामे। तभी की तब नास्ते और शिशा पबजी गेम का स्था सबा रूम गेम देव तर्द की तब गोरे شاو ببجيو كرستو أسا زو كيم كوم كو كم كيل ستيو كو كانا بيا بغورو وي بيزا خراري وي أبو زبيا بدوين سمسرا كي بيل شم سا بيا فيل شوي سبحان الله يرا الله باك كرم دي زم جستان تولو كيوم كانا زوان دوشان تي بيل كيدم ما شاء الله را دوائي ما شاء الله يا زما خواهش بوس پورا کوي خا زبوس خر گاڑی چې کوم مال بخر گاڑی لې سبب زو په لري خر گاڑی ورا لالې اوا ولنا سبب ملې د زو ته د بخر گاڑی لې گاڑی وچ لې خا سبحان الله يا لا با کرم دې ما شاء الله يا تکم تور سړې يا کم تور ته بخي په شان مختره کم کم دې يا ما شاء الله سبحان الله الله ما لم ناس تور مخراكي موري سي بخكري چكنا بيا دي چكن بخكري تا زما فيوريت سبزي توري و كريلي ول نبخي هر وقت چكن بخي من پر چكن بخكرو موکی موبایل کم زیر استیا ال دی دوار بازار کې راستره کم موبایل لیا د دې قیمت نه خبره د دې څومره قیمت دی کنه باغې د غدري ایفون هم نه کیږي 2000 روپے مې راستره ګپ نه لري په 2000 روپے دا خو ما بس دونیم دا کومه نه راستره مړه دا یو څه په ببجی گیم دی پکې اپ کوم تاسو خو یار موکی موبایل دی اره که بدلونه زما دې مکه مار والی گیم دی پکې یار مار والی گیم هم دی یار دی کې تش ټک ټاک دی او تش فری فایر او پبجی دی پکې روم پلا ته چې مالم نوکیا موبایل والی